Down this dirt road and in this ditch in the poor province of Baluchistan, 5 young women were buried alive. An ambulance took away. Assalamu alaikum. Welcome to Minds Matter. Zayam Hamza Javed or Nan Mung Payano Paravuna ki Dr. Mian Iftikhar Hussain Kamchi the Pakistan, your famous consultant psychiatrist, the Mojudi, or Nan Bamung Habereko, Dr. Sepsara, honor killing bande, Kamchi Kamtachipa normal Zoban ke Pakistan ke. Karokarewi or Pukhtoon ke wata tor thora wai. Assalamu alaikum Dr. Sahib. Wa alaikum salam Hamza. Dr. Sahib, stasu pa khayal honor killing stasu nazdik honor killing satawi. Hamza khabar ada seda che the khaz zat man de tashaddud yo some muashrati or the among the community samaji zehni sehat yo got issue da. Honor killing da ghe badtareen shakal de chikala yau khanedan ogani ya da ghe yau sade ogani chera da ghe da fard yau khazazat da ghe khanedan da para da badnamay bahas joda shwa ya da se ghair akhlaqi matlab de karyo ko ya da ghe amal da se ho ya da se jinsi taluq ke aga uni wale shwa no aga bia the khanedan the izzat bachkol da para aga dagi wajal kai o deta honor killing wai ma ch literature ka to no da de survey no aga takriban 800 khaze har kal Pakistan ke the izzat نوما دی وجدي کیږي او د دې اکثریت چې دی هغه خیبر پختونخوا کې دی ډاکټر صاحب دا هم غلطه نه وی چې دا 800 نواله 1000 پمینس کې چې کوم انولی ریپورت کیږي دا خو چې کوم ریپورټډ کیسز وي ان ریپورټډ کیسز خو چې بالکل دا داسې دا چې کوم ریپورت شوی دی او د دې نه حتمن ډیر زیاتی وي دا تعداد به ډیر زیاتی بالکل جی ډاکټر صاحب چونکه تاسو په خپلم سایکیاټرست یې نو اکارډینګ ټو یو دا خو یو سماجی ایشوم دی تاسو په خپل د نګوري چې د کې سم منټل ډیس اورډرم کې دي شو دا غي وجد الله سا اونر کیلینګ کیږي او د دې یو وجه مونږ ته د منټل ډیس اورډر ذهني مرز دی چې هغه ته مونږه ډیلیوژنل ډیس اورډر وایو هغه ډیلیوژن دی چې هغه کې هغه کستا یا سړی ته دا پوخ یقیني او هغه یعنی پوخ یقیني هغه په باس او دغه سره نه ثبوتي نه څه ګواهي نه یې څه لیدلي نه یې څه کتلي خو هغه ته دا یقیني چې دا ښځه په دې بدکارۍ کې انوال ده او دا مطلب دی چې د واده نه بهر د دې تعلق دی او د هغې په نوم هغه وجل کیږي نو دیتا لکه موږ پیتھولوجیکل جیلیسی یا ډیلیژنل ډیس اورډر وایو ها جی ډاکټر صاحب د ستاسو نزدیک دا شی نه دی چې لکه د اونر کیلینګ صرف دې ته نه دی محدوده چې یو خزه باندې تور لګي چې د دې زموږ د عزت خلاف یا د یو خاندان د عزت خلاف کار کړی دی خو دې کې سنور داسې مسلم تاسو ته لګي چې هغه پکې انوالو دی د لاسه چې کوم ته موږ په انګلیش کې فالز اونر کیلینګ وایو دا کیدی شي یو خدای ډیلیژن ډیس اورډر به زه دا وکم چې دا د دې وجوهات مختلف کې دي شي دا دغه جینیټک جینز کې دا مرض راغلی هغه شخصیت کې پرسنالټی ډیس اورډرز وي چې هغه شک شوبې ډېرې کوي شروع نه هغه د ډرګ اډکشن استعمال کوي نو دا لکه ټول وجوهات دي چې هغه دا مرض هغه کې پیدا کیږي نو دې کې فالس هغه چې دی اونر کیلینګ کیسونه اومي چې دا هغې لکه حقیقي وجه دغه نه وجوهات نوري لکه هغه فرض کا ښځه طلاق غواړي جهیز صحیح نه روړي کمې روړي تا خو جهیز کې سر وړه او یا جیدات کې سالي نو د هغې په نوم یې وژني او رنګ وله ورکوي د آنر کیلینګ ډاکټر صاحب د جهیز باره کې قانون رالو د آنر کلینګ باره کې مخصخ قانونونه په پاکستان کې موجود دي او باوجود د دې دومره قانونونو باوجود د دومره سزاګانو آنر کلینګ ریټ کم شوی نه دی بلکې زیات شوی دی. ستاسو نزدیک د دې وجوهات څه دي؟ خبره دا ده چې قانون زه خو د قانون دغه نه یم ماهر نه یم خو لکه دا ده چې قانون چې جوړیږي نو د هغه د سوسایټي چې کوم ویلیوز دي د هغې ریفلیکشن وي د هغې په بنیاد چې خلکو ته قانون قبول وي. دلته داسې سچویشن نه دی، قانون یې جوړ کړی دی خو لکه زموږ معروضي کوم ساخت دی یا د معاشرتي ساخت چې دی هغه ټوټلي ډیفرنٹ دی. هغې کې مطلب دا دی چې ښځه ذات یو ملکیت ګڼلی کیږي، هغه ته مطلب د اقتصادي طور سره معاشرتي طور سره سیاسي طور سره هغه ازادي نه ده ورکړی شوي، هغه مواقع نه دي ورکړی شوي. نو هغه لکه یو کس د آنر چې دی د عزت هغه دا ده چې د دې کور د ساتلو او د کور د ښځو د عزت ساتلو دې سره تړلی دی. نو هغه چې کله دا داسې حرکت چې وشي چېرې هغه د خاندان ته بې عزتۍ باعث جوړیږي نو بیا خو هغه د یو قانون هم د هغې مخنیوی نه شي کولی. هغه به خپل د خاندان عزت بچ کوي، هغه به خپل ځان او خاندان بې عزتۍ له نه ورکوي. که هغه په هغې جیل ته ځي او که هغه پانسي کېږي خو هغه لکه د هغې عزت باندې هغه سمجوته نه شي کولی. نو دغه قانون دې ځای کې سمې نه خوري. نو د دې دغه نور وجوهات کتل دي او په هغې کار کول دي. جي ډاکټر صاحب چونکې مونږ ګورو دا آنر کلینګ تش زمونږ په ملکونو کې نه بلکې په ویسټرن کې هم د دې څه لږ ډېر نشانې شته. اکارډنګ ټو یو چې د ستاسو په خیال د دې سایکولوجیکلي یا د ستاسو فیلډ ریلیټډ د دې څه فینومینا شته چې په یې باندې تاسو خبر وکړئ او زموږ چې کوم کتونکي دي هغې تاسو پوه کړئ چې دا د څه وجې نه دا شی راوچتیږي او بیا څه وجې یې داسې چې هغه د یو انسان یو سړی خپل خور خپل مور خپل کور کې داسې نور کس وجلو ته هغه تیارېږي او د خپل د خاندان عزت بچ کوي. زه به از ا سیکریټرست دا زما خپل انالیسز دي ذاتي پرسنل اوپینین مې دی، زه به دا ایکسپلین کړی شم ښه طریقې سره. د سیګمنډ فرایډ خلک به ټول پیژني، هغه یو مشهور مخکې نیورو فزیشن او سیکریټرست و بیا سایکالوجي طرف ته راغو او هغه د سایکالوجي پلار ګڼلی کیږي. هغه د ذهن ساخت چې دی هغه په درې حصو کې تقسیم کړی دی. یو د ذهن ساخت لومبی حصه چې ده هغه 10% هغه ورته ویلي دي سوپر ایګو کانشس مایند لکه شعور چې هغه تعلق لري د معاشرې رسم و رواج سره قوانین سره مذهب سره پښتو سره ټیک شو غیرت سره دې سره تعلق لري او د هغې کار سزا ورکول دي چې کوم داسې د دې معاشرتي د ویلیوز د اقدارو خلاف هغه ځي او کس نو هغه وله به سزا ورکوي. دغه شعور بل چې دی یو ایګو دی چې هغه تحت شعور ورته وایي، دې له به زه وروستو راشم. هغه 20% دی. 70% زموږ شخصیت چې دی هغه چې کوم بیهیویر دی عمل دی هغه ایډ دی هغه لاشعور دی. لاشعور ایټ چې دی هغه د خوشحالی یا د سټسفیکشن د تسلی تسکین په بنیاد کار کوي. هغه چې انساني جبلتونه دي نو هغه تسکین غواړي، هغه د ویلیوز او د نامز او د سوپر ایګو پروا نه کوي نو هغه تسکین غواړي. د دې میز کې چې ما ایګو وی هغه د دواړو میز کې ثالثي کوي، هغه ایډم سیټسفاید کوي انساني جبلتونه د هغې خواهشات هم چې سره سیټسفاید شي خو سوپر ایګو ویلیوز دا هم ناراضه نه شي خفه نه شي. که دا مثال زه داسې ورکړم چې لکه ټانګۍ اس چې دی که نه هغه ایډ دی هغه زور کوي آغا زور کوي او پلیجر پرنسپل دغه چې دی چابک چې دی کوچوان سره چې کمی آغا سوپر ایګو دی او کوچوان چې دی آغا ایګو دی کله چې کوچوان غواړي چې دا دغه دې لږ پرېږدم دا اس ته پرېږدم دا ایډ دې سیټسفیکشن ته پرېږدم نو بیا یې پرېږدي کله چې غواړي چې دا اوس کنټرول نه بار ځي نو بیا والا سوپر ایګو بیا والا چابک رابغی چې دا کنټرول شي نو انساني شخصیت او دا سیزونه په دې باندې بیس کوي لکه زه داسې کورم لکه مشرقي زمون معاشره چې دا هغه دلته سوپر ایګو ډامیننټ ده هغه په پنشمنټ چې دا غلط کار ونشي څوک ته غلط ونه وایي بدنام نشو بېعزته نشو ګناهګار نشو نو هغه همیشه د پنشمنټ دې ته ګوري د عزت په نوم باندې عزت په نوم هسې هم که چې یو عمل کوي چې د ګناهګار نشو بدنام نشو نو دغه عزت سره ریلیټډ او ویسټرن چې دی هغه د ایډ په بنیاد کار کوي هغه لکه د سیټسفیکشن په بنیاد کار د انډیویژوال هغه د سوپر ایګو د نامز ویلیوز خیال نه ساتي او هغه هغې ته اجازت ورکړی شوی دی د هغې حکومتونو نه او د هغې د کلچر نه چېره ذاتي سیټسفیکشن چې کومه حده پورې ځې نو ځه که ګوري چې هغه سپله چټوز لګولي او کیسې لګولي او ځان ته والی مالی او په هر څه او په هر ښه یعنې یو پرورژن ته هم ځي او هغه چېره دا سیټسفیکشن کوي یو وجه د هغې دغه هم ده چې کله کمونیزم او سوشلزم راغو نو هغه چونکې د کلیکټیو انټرسټ او د کلیکټیو اشتراکي ژوند خبره کوله اشتراکي مفادات او اشتراکي ملکیت خبره کوله نو د هغې د یرې نه او د هغې د مخنیوي دپاره هغې د انډیویژوال او سیول رایټس او انډیویژوال رایټس دومره مخکې بوتله چېره خلق دی کمونیزم سوشلزم ته لاړ نه شي اټریکټ نه شي او دا بیا مطلب لاړه یعنی بیا چې اوس هغه چې څه فیصله کوي نو هلته به کس کوي که آپریشن کوي که اډمیشن الي که واده کوي که شفټینګ کوي د هغه ذاتي دغه به وي یعنې فیصله به وي لکه هلته دا چې که ایون ډاکټر یو مرض هم وي نو هلته هغه ایتکس دا دی چې سر هغه مریض ته به ته حل وي چې تا دا مرض دی لکه فرض که ایډز شو یا ایچ آی وي شو دا اجازت ایتکس نه ورکوي میډیک هغه یي چې که ښځه را شي چې یاره زما د خاوند مه څه چل دی دا اجازت نه ورکوي چې هغه ته به نه وي ښځې ته پلار ته به هم نه وي ورور ته به هم نه وي که د دې مریض کنسنټ یي بیا ورته ویلی شي که اجازت یي خو نه شي ویلی او دا فیصلې هغه ذاتي کوي او موږ ایون ټریټمنټ هم ورته وایي که نه چې نان اډهیرنس چې هغه دوی نه خوري لکه پخپله نه خوري نان اډهیرنس دلته مشترکه ده که هغه کالج کې اډمیشن الي که هغه چاته جاب کوي که هغه څه بزنس شروع کوي که هغه واده کوي که هغه آپریشن کوي دا خاندان فیصله کوي کس فیصله نه کوي موږ له چې مریض راشي نو هغه وجي مریض ته به غږ نه کوي که صحیح نو مونږ ته وایي دا داسه مرض دی یا علاج څه کولي مونږ ته وایي هغه ته به غږ نه کوي ټیک شو که نه یا تره ماما هلته ناست وي او بیا چېرته تره یعنې پلار یې هلته ناست وي او تره یې ناست وي یا ماما یې ناست وي یا کورمالته یې ناست وي یاره جي زه ورسره راغلی یم پلار یې څه شو جي هغه هلته ناست دی نو دلته هغه اجتماعي فیصلې کېږي هغه فرد ته اجازت نشته نو دا د دې یو کلیش دی نو دا لکه دا غیم ده چې که واده کېږي نو خاندان به اجازت ورکوي رضا به یې چېره دا هلک چېرته واده کوي یا دا جینۍ به چېرته واده کوي که د جینۍ مرضي وي چېرته واده کول خاندان نه غواړي نو هغه واده نه شي کولی که هغه غواړي نو نشي کولی او که نه غواړي چې نه زه واده نه کوم خو خاندان غواړي نو په زور یې واده کوي ایون دی که زماخلی یو مشهور کیس و غالبا د اسما جهانگیر په کوټ کې په چیمبر کې او خو ویل نون د پښتنو خاندانو او هغه ورغلې و مور او هغه لوري سیول میرج کړو په خپل خواخوا واده کړو نو هغه افس کې هغه مور خپل لور وشته صحیح دی هغه کې دای چې یا با داسې حرکت چې وکي نو یا با داغه کس سیټسفیکشن کیږي اډ چیرې بس داغه خوخه ده یا با اغمړ سیټسفیکشن کیږي یا با اغمړ کیږي د عزت سوال دی یا با خاندان ټول مړ کیږي د خاندان عزت یا با ټول خاندان د مینز نزي یا با هجرت کوي یا با ختمیږي یا با ځان ختمي یا با د خزا ذات چې دا به ختمي نو ټول خاندان خو نشي ختمې دی ټول خو نشي وجلې کېدی نو هغه دا ده چېرې په دې صلاح شي چېرې دا جنۍ ووژنو او چې چا لږ سره که فرض که هغه سیول میرج کړي د کوټ عدالت کې همداسې ورسره تښتېدلي نو دې سره دښمنۍ هم جوړېږي بیا خاندانونو منځ کې نو دغه دښمنۍ هم بچ کول دپاره دا فیصله کوي چې موږ به ښځې او جنۍ کور والا ووایي چېرې موږ به خپله جنۍ ووژنو او الک والا وایي چېرې تاسو خپل الک ووژنئ او داسې شوي دي او ما داسې کتلی دي ایون یعنې داسې خاندانو چې هغې کې پی ایچ ډي پکې و او ډېر لوی یعنې ساینټسټ و د هغه خاندان کې مو خو د هغه مخنیوی نه شو کولی ځکه چې دا مشترکه فیصله وه او هغه دواړه بوتلو دواړه وجل تاسو له خو به داسې ډېر زیات کیسونه هم راځي تاسو چرته داسې فیل کړی دی یا تاسو ته بیا لیټر آن په کیس کې داسې فیل شوي دی چې د کم کس د غیرت په نوم باندې چې یا مړې کړي وي یا دکه شانتې څه کیس شوي وي بیا تاسو له راغلي وي یا تاسو سره فرش شوي وي دې کې هغې پشیمانې وي یا پسته خبره ده چې داسې کیسونه راغلي دي او هغه مور یې یا دغه هغه ډېر سیویر انګزایټي کې راغلي دي او ډېره وارخطایي هیبت پینک اټیکس ورته موږ وایو هغې کې راغلي دي ذهني او ډېر لوی صدمې سره راغلي دي او بیا داخل شوي دي ما سره خو لکه هغه بیا د هر څه ګوري لکه اوس مور که هر سي نو هغه خپل لور خو نشي برداشت کولی چې لور دې وجلی شي که نه خو د هغه د هغې مخنیوی نشي کولی هغه سوسایټل پرشر او هغه خانداني پرشر د خانداني پرشر دومره زیات دي چې یاره بس مطلب دی چې دا ټولو فیصله ده او بس دا کولو نو هغه خو نه غواړي او ضروري خبره چې صدمه خو ته رسي خو خبره دا ده چې آیا د خاندان ټوله بې عزتي چې هغه سترګې نشي میلاولی او ژوند نشي تیرولی ټول عمر بیا آیا دا دې قبول کی یا دا ده چې یو کس ته قربان شي نو هغه دا ده چې یو کس دپاره ټول خاندان نشي قربانېدی او یو کس قربانېدی شي د هغې په نظر کې او هغه کس قربان کړي ډاکټر صاحب موږ ګورو زموږ په سیمه کې ان جي اوز لګیا دي فنډونه ورته راځي او په دې شی باندې د ډېر ټایم نه کار روان دی خو د دې څه داسې مخنیوی تر اوسه پورې نه دی شوی کیسز ورځ تر ورځه زیاتېږي کمیږي نه د دې څه وجه کیدی شي ان جی اوز دې سلسله کې کار کوي خو دا زما په نیز ان جی اوز چې دي دا د دې آنر کلینګ لکه مسلې چې دي که نه لکه ونه ده د هغې خرانګې کټ کوي هغې پورې نښتي چې یاره د آنر کلینګ ختم شي د هغې هغه کوم جړې دي او بنیادي دغه چې اسباب دي هغې طرف ته توجه نه کوي لکه دا آنر کلینګ زموږ د معاشرې د هغې د کلتوري د سماجي معاشي اقتصادي د هغه سیاسي د ساخت نه راوتې ویلیوز دي دا د صدیانو یو ویلیوز دي نو دا صرف په سلوګنز باندې نه کېږي چې یاره دا آنر کلینګ ختم شي پکاره چې ختم شي خو لکه دا صرف په سلوګن نه کېږي دا یو روټ کاست ته تلل پکار دي بلکې دا ده چې دا ان جي اوز بیا بدنامۍ طرف ته هم ځي چې دا فحاشي کوله پیلاوي دا مطلب دی چې خلکو کې یا خضر ذات کی دا خلق دغت ازی اوریانیت ازی فحاشیت ازی نو پکار دا چه پده کاروشی چه را دا خضر ذات لا دا غی بنیاد بدل شی دا دا دی بنیاد چه دی دا غی اغا پسماندگی دا اغا دا تعلیم پا حوالا اقتصادی پا حوالا سیاسی حوالی معاشرتی حوالی سرا او دی پسماندگی دی بنیاد مانده دا سپرسٹرکچر دا آنر کلنگ جوڑ دے پیدا شوے دے نو کمون گوارو چی دا ختم کنو دا غیا غا بنیاد با بدلول پکاری نو علاوہ دا سیزونا مطلب دے چی پخپلا ختم شی ڈاکٹر صاحب کمون دا اویلی شو چی مون کدا کنکلوژن تا دا سراوستی کشو چی دا این جی اوز شکم دی دی پکار دی دا سوسائیٹی مشرانو سرا اور دا آغا کسانو سرا چی کم چا سرا واک اختیار دے اگی سرکینی او دا روٹ کازز چکم وجه دی اگر رو باسی او ای بانی ورکنگو کی تاسو او لکه اگر دی کنوینس کی اگی سر خبری تریو کی بل دادا چه دا سه پراجیکٹس تی شروع کی چه آغا خزازات معاشی طور سر ازاده تراشی تعلیم سکولون شی علم پویا راشی نو حالا با مطلب دی چه دی طرف تزی بلکه لکه دا یو طرف تا دمر ایکسٹریم دی که نا اور بل طرف تک صرف نعرے ہوئی کہ نا چیرہ مطلب دے چھے میرا جسم میری مرضی نو دا لکا یو بل انتہا یو بغاوت ماتا انداز کاری کہ نا نو آغا ٹھیک تا دا آغا مطلب دا آغی مرضی پکار دا خود تا آغی مرحلوں نے خود تیر کچھے دا آغی مرضی تو رسی دا کہ نا نو دا آغی نا چھے دا نینو بجائے چھے آغا دا آغی سا مثبت سراتی آغا پا معاشرہ باندے دا آغی لکه اورال یو منفی اثرات جوړیږي صحیح دی ډاکټر صاحب چونکه تاسو په خپل یو سایکیاټرست یې نو تاسو به زمون عوامو ته او د زمون چې څومره کتونکي دي دې ته به تاسو څه پیغام ورکول غواړئ د آنر کلینګ او د دې ټاپک حوالې سره؟ یره زه به دا وینا غواړم چې دا خو یعنی یو غیر انسانی عمل دی که نه چې دا په هیڅ شکل کې قابل قبول نه دی خو خبره دا ده چې منځنۍ لاره کتل پکار دي یو خو دا ده چې لکه ښځې ذات ته د هم مطلب دی چې هغه تعلیم ورکړی شي هغه د پیداواري کم عمل دی معاشرې یا د ملک هغې کې د حصداره شي ځکه چې 2 کروڑه آبادۍ کې که د 11 نه زیات کروڑه په کور کینی نو یو خو هغه د ملکي سطح باندې هغه ملک ترقۍ ته نه ځي او بل هغه پسماندګۍ ته او دې مسلې نه بیا دې بوخت نه نه راوځي نو یو خو مطلب دی چې هغې طرف ته پکار ده او لکه دام نه ده چې د ویسټرن کم ایکسټریم د انتها ده چې هغې کې طلاقونه کیږي او د هغې په بچو باندې د هغې ډېر ذهني منفي اثرات دي ذهني مسلې د هغه ځای ډېر زیاتې او ځکه خودکشۍ هم ډېرې زیاتې دي نو هغه انتهام نه ده پکار خو دا بل انتهام نه ده پکار نو دا ده چې دا ترقۍ ته رالاړ شي او هغه یو درمیانه لار وي چې هغه د ښځې ذات مطلب د هغې د مرضۍ خیال هم ساتلی شي او د معاشرتی د خاندانی رضامندګۍ هم شاملی لکه که زه دا ووایم ما پرسنلی ذاتي طور سره لکه د ایران ملک دی یا د آذربایجان دی یا ازبکستان دی دا اسلامي ملکونه دي که نه ما لکه پرسنلی کتلی دي چې هغه اسلامي اقدارم مذهبي اقدارم خیال ساتي د خاندانی اقدارم خیال ساتي خو د ښځې له دومره بیا حق ورکړی دی چا په خپلو خپو هم ولاړه ده تعلیم هم کوي روزګار هم کوي او هغه خپله د هغه یو سی وي د هغه وینا وي د هغې داسې یعنې که رشتې وي که ودونه وي د هغې کې د هغې خپله مرضي شامله وي نو هغه له ځکه هغه کامیابه وي صحتمنده وي او هغه معاشره هم صحتمنده وي نو دغې طرف ته تلل پکار دی دې اولې سره چې ما ته یو د پروفیسر صاحب زموږ یو هغې خبره رایادېږي چې ماشوم چې کم دی د هغه خبره قابل عمل نه وي خو قابل غور وي نو که دا موږ هم په ښځه ذات باندې اپلای کړو چې څنګه زموږ په سوسایټي کې تاسو چونکې ووې چې د هغې خبرې ته دومره فوقیت او دومره اهمیت نه ورکړی کېږي نو که د هغې خبره قابل عمل نه وي نو قابل غور وي تاسو په دې باندې بلکل خو لکه اوس داسې ورو ورو کېږي که نه چې لکه ته یو مخکې خو بیخي په کور وه، اوس ته رو رو تعلیم موقع ورکې، کالج ته ځي، یونیورسټۍ ته ځي، یا مطلب دی چې ملازمت تم ځي، یو میډیاز ده، چینلز دي، انفارمیشن دي. مخکې خو لکه کوی کې بنده وه، د کوی یو چینده خو که نه، اوس خو دای طرف ته یعنې دا ټول علم او دا چینل او دا هر څه شته، خو بیا دا اجازت نه ورکوي، یعنې شعور هغه پیدا کوي، د هغه یو شخصیت جوړېږي، خو دا اجازت نه ورکوي چې نه ته به مرضي نه کوې، ستا مرضي نه چلېږي واده کې. نو دا دواړه متضاد څیزونه دي که نه، نو دې ته غور پکار دی. چېرې ته یو شعور او پوهه او تعلیم او هر څه ورکړې، نو بیا د هغې هغه مرضی ته به هم ته ګورې که نه، یعنی غور به پې کې، او که هغه مناسب نه نو ته به هغه کنوینس کې پوهې چېرې د دې دا منفي اړسرات دي، اړخونه دي، دا مثبت دي، خو دا منفي اړخونه دي، نو هغه به یو پوهه باندې خپل ځای ته څیزونه راوستل پکار دي. ټیک دی جي، په دې خبره باندې به موږ تاسو نه هم اجازت واخلو، د خپل چې کم کتونکي دي د هغې نه به هم اجازت واخلو. ډېره مهرباني ډاکټر صاحب ستاسو د ټایم. ډېره مننه ستاسو، شکریه.